有人。ما زغم را له ختم کړه چې چل دې به دې غاخونه لکه د میلې د غوا واز کړې دې چې چل دې چې چل دې بیبي کوټه ته نشم د نه کړې چې د نه شم به را ته زر کړه یا دې کې مخ ته را ته نیغه ولالې سم یاره یو څه دې د سیارې د لمچي اخو چې ځوندې و بوتو خلک تیارې دل تا ته وسم در یادې دې ستا خو بد شو ما د دې د غمه دښمنه پیدا کړلې بیبي اوز بار گرده منو جالم پا زینو باز استرگونه چه میوخ که زینو توشمی رامنه کهی شابسی لکه آقا تیم با تی چی تی کم نفرت که واقع تی دروغ ویلی خود دلو نخواخه وا نمی و بی بی خوب دلو دا پاس همی ناستی وا ساسو زلو تا می کچل گینه چه سنگ می را تخته ولی وا دسی می شاله لیم شولا خدای چی تی خلاص شو شکر باسه یو سیر وری جی پخی که او خیراتی که خدای دا غم اخلاص هستو خدای دا غم اخلاص که موزن پا بل غمالو مواده کم زن لخه پا جک که کما او قرقوری تا به خیمه امراش و زیوینا او میکرا و که او می نکرا واده پریدا دا یو واده دی ختم شی پولیس را روان دی کله یو په کالر کې نیسی کله بل په کالر کې نیسی دا څه د معمولی سړی ښځه خو نه وه دا د کلي د شینا ښځه وه د کلي د شینا خدای چې د کلي ښځه نه وه خوله خو دې خطا شوه خو چې دا دې نه دي ویلي چې د کلي ښځه وه د کلي خو نه وه خو کلی خو ټول ځان څه ړنګ بند کړو مړې بیبي مشره ښځه دومره بې پیدي خبرې وکړي زه درته په ایا او په عزت کې یم چې دا زما ښځه وه د کلی د شینا ښځه وه د دې نه به سړی څنګه دغه کوي ته به یې وینې شرۍ په ساتۍ ښځه وه د جومات استاذان نه چې ما ته پته ده چې زما ګرېوان ته به م خلک لاسونه واچي داسې خلک چې د دنیا نه لاړ شي اوم غمونه ټول پې وامه ټول په پولیسو وامه تا ته مړو مال دی څو ښه دی چې خدای مرداره کړه خو چې اوس یې دا غمونه ختم شي اټینالیم هلته ګیر دی چې هغه به لا پړه کې څومره جاجرې ما ته ډکې کړي خرا ته پته ده نه دا مړی قورقوري کړی دی او نه اسلامي کړی دی چا کړی تا کړی دی تا ته به ته تنګ ما کله څه شوې ما کله کړې دا خبره د بل چا په مخ کې ونه کړې خپلې ابۍ په زور پاکې هلک دواګانې کوي مور او پلار ته او دې پانچې کې پې هلک ولې پاتې پېله پانچې کوم زما ښځې تا ته څه ویلو سره بیا سې د دا چلونه کول وایي اوس تا په کې څه کار دی اوس تا په کې څه کار دی ته زنې له لاسونه را وړې لکه ته ښځې هغه خو زما ازار واله ما ته به څه ویلې وې هغې ته لاسه خو زه خپل کور کې نه شومه کېناستې بیبي دا ته چې ما څنګه وښې که نه او قورقورې ما څنګه وښې ما ته پته ولګې چې زه تاسو کرپټې راوستې یم کرپټې چېرته ډبي هلته ادبي خو دا ډب در باندې نه وی خرې خر بیا به چرته په پردي پټي کې سرېدې خو مزه زه خو اوس هم چې کوم دی نو په پردي پټي کې سرېږم بیبي ځان نه مې کوتره احساس کړی دی هغه خو یې خو غلی شاله ماما خو دې غرش پرش کې را خوشې دا زه کور ته نور نه پرېږدم دا ټوله مسله درته د لاسه ده هسې دې دښمن دی ولې دې ګورې زما سترګو ته ګورې که دې اوس دې شهید کوي ولې به مې ولي دا د ده خوښه ده څه کور زما دی مور زما ده کټونه مټونه زما دي بابا جانه بېګا دې خوب کړی دی کنه امیره لور یو خبره تا کوم خو بوب نشته دلته کی دلته کی خور زلالت زندگی ده خو دوی سره بدلا یو یو سره حساب کوم ولی سره تا وی نه کنه چاتا جواب می واپس کړی ری ما به خدای پاک د دې نه بار کی کنه او دا یو یو دل ما کوتر نه کو ام یو ته په یو غم خما مې اوسه پور مې ته نسیتونه کول کنه مې چې څنګه رو دي چې په کور کې نرچر ګوټي به نه دي ام اسلامیا یو خبر را تکوم چې دلته دا غول غوچان مخرات غلط خبرې مکوا چې اوس د دې زین بار چې دادی کورا خور ته زنې مخه غره بار نشو مې مرچکی ما ما اوسه پوره به د ما ما وینتار چې کوم خبرې کولې کنه نو یو یو خبرې کوم دا ته خپل ما ته معلومه ده خو څه غول به خپلې دې ګډي ولې بد ویلې کنه خپکی ګما زمونږ د کلی مشره خو کار را سره ناجازه شوی دی چې زه یو پر دې تور تمبون وزم کنه او دې د مور چې خپل نو ته خو دا د اخی کار نه دی رو پولیس په خپل ورخه کې غشتي تفشیش پدانه کوي
بیگناهی پاک پل بده را نه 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 زیو خبر کنم نه دوی ما پس راتلی نشی دلتا کی چی دم آدری تو رو تنبونه بار بس رو را اعتبار کو کنه پتاسی که تیسی غم بکاو فهم داستا دلاسا کدک بوده مردار سرا تا اه غم خادی نکو لکنه نو اس پم نو ما تا خو باغی که دخ پل مرستر گیخ کاره دی جانا مو بچه خوده بار چو که او دازه چارا لیگلیم اون ماغی دا من را تل را پسی وینه دازر دا چارا پارا لگیم چپ شایه می دا آغی پا دینی مانی دا ما دا پلار پیدی دی پیلا پیدی دی و سر جوری گی ما با دو تا بی پا قلار چتی سپکی را دیو پسی نوائی دبم دا گردی وادی وی کنه او سواتا و گورا تا با بید جمعات امام دی تیرو دی که خیر امامتی مونی سوا دا خپل خلوم قلا دا اون بلا دا خوچه تا با دزیدی لی اجرا جمعات کینو نکو ما دا خبرو کنو منی موکو مو که دا مړی نو تا ته خونن سبا پته لګی د دې والونو غوګولې تا بس ویلی او بدل ته بر هغه ما پرېږده زه د دې ټولو قصو نه خبرې دا ټیک دی په کور کې وجلې اوس په موته راکایي اور کاټي وړې موه نور لاندې ځان ته مزه اته و ځان ته څه چل چوبه سي مګ تم کاتر درانې او ځان ته نه نه کا خپکی ګما دا کاتي بدل د پخپل وګدو ګم چې یو یو د ملکم کنه نو بیا به خلک وي چې اوس 300 دوه تا بس ګاډي وړې ویلی حکومت چو چت کو چې سپېدی کیږي کنه نو میا د پکې تیرې تا مې چې کور شي جی یا مرچ کی ماما چې ته خو وکیل وره نیسه پیسې بوله برابر نه نه خو خده نه ده چې د عمران خان څخه بغه وکیل اشرف عبدل نو کو څه هغه بوله نیسم وی زه سره جاجون پاري جوړي پکلي کې خپه کیګه ما هم چې ته مال وکیل نیسې کنه نو دا پیسې بوله دوی د سرمن نمزو باسم خو ما یو پیره د دې زنه مرچ کی کاکا بار کاکا وا ته مې ویل غې سره څه غون سر د غم د ما په سر دی غې ته خو غلارې غشت را هغه څه ګوزم چې په کبار کې به دا نه نه دا به مال پوزر کې راکې 50 پراته دی ګونه پخې داسه ته نه پوهه ما بوله ته مرګه پاتې کومه بابا جانا سوال می کړی چې تر اوسه صورت یاسین ختم بکو ان شاء الله ان شاء الله صورت یاسین ختم بکې خو په مرګ به ولا کې کومه باندې خو با کومه دته بس خپل مو جو داس کا او ذکر کا او د الله نه دا سوال دلته ټول دغه سوچونه په کور کې کا کا خپکی ګما په خوده باور کا د جیل نه بار مې یو منځم نو کړی او دلته کې سار ځان کوم قامت کوم او شکر دې پینځه والا وخت مو اوسه ته پتا ولګل دا به مې غیتم به دا دشمنه ولانجې زو خدایا زما دشمن دل تر امر دا تو دیو لید او ته خپل الله شل روز ول راغل دا پکلو چې دی کنه دا ته چا کل تر اغي درل نه ته پوسو کا بابا جان په یو خل خوم دل ته خي سوکا د خپل ته دی ګوره تر مخي دا ستا د راز په دی غمونو زولم ما مون دا د خو کا کنه کور ته یو مون دم نه کې نو اوس په کوم ان شاء الله چې درشم کنه لا ول خو دې یو څه روزه له کوم ان شاء الله دا ته ټول بل هم سم شوی سوکا اقرا قرو قرا قرو دې بدل ز سم کوم پسرو وینو بدل لامبو نو دا په کیسه ګونه علاقه خو پخپل دوم نه زه ته تیر کته د کی د سپې تیر کغه ما ته کی کا خپکی ګما دا ټول خلک یو دی دا ټول د علت نه ډکتی مرچکی ما ته ما د پلار په دین ایمان پی ته نه خبرو وین په دې لاندو دشمنو کې غر کو ته با شو روزه را کله ملاقات ټیم ختم دی او کله خله بچی په ولر کی کډی وړه مو یو غین نه پاډي ودی ته مور پیسې ورکی او خوراک مراک ته کباب ما باب ته پروتم د لاغه شي هغه بدل لاغه مرچکی کا کا پاتی کا ما اړه می سم نه لی خو خدای می د دې جاخه نه باید خوراک کور او بس د علی ما تاسو بس بار بش روټه خورا کړه ها خو زره زو کرا ما ها نه زو ما کرا چې ته دل تر اغلی په درم ما کرا نن تلی بچي چې دوه غصبې او ځونه ته یو غوړ دوم نه سوګ نه پری دی دا خدای ما شه پارستی ته در خیال ساته جوړي ها از په درو ده ان شاء الله دی بل زو چا کوم خو چې در شما های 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 سوک منو جیل کې چې بنا سلور میا شي ډیر څنګه نه ټول لاره را خراب شو دې شي نه بل اس خدای دې زدي ده کا سبب ما خو نو ګور څه مس اته مونږ نه کوم څه شي بي ماما جی سلام علیکم و علیکم السلام نو انګلیز بیا را لیکینا ماما جی والله ما غدان لسبین توپه را پیدا کلا ولی ما ویجه بتا چلا تو پک مالی کوما میں ماما می بدمات چو دو چوتی نه کلی دا اے بچی د خدای مسلمانه ویم زمین د مشرانو غمتل غسل ویخ مری مو کی کنه خو خیری انجام چ کم دین روغه را مرګری په بدمعشه کې چاسو نه دی مونتلی او نه غټل دا نو ماما جی تا غلا لوغه نه د کلی نو څنګه تل و دی ایش نه راځي سخت تا نه دی دی او کنه ما ته منګلو خبرې کولی ویم چې مرګری په مانزه کې سوال کینو وې دا وای چې خدای پاک ټول تمونه مو ساتي خدای پاک ټول تمبوله مو ساتي ماما جی شنه رانه شینا کم ځای لا ته بی بی وته لستل شو هغه ویزه دی کبالی تک لنزم او تون خپل تک دی ماما جی ته بګیلان دی چکه د خدای مسلمان دی کمانه لمی مبلل ورکول
موبلي اللي والبوله او دا ججن تونا غلاند او تا غادي ستاتو دلو دي دي خدايا پاك دي اثر علي لو كما دي قال ما تنگرالو سوكو يلا ماما جي جتا تانا چاگل كي غم كده خوا كي تو خدا ما شاگر دي دا سکار کلو اچيا پاسکو گراش يو خبره تا کم دي خوراش مرگلیا ترک بسي گا کرا روان دي خورا دا راسا مرگلیا دا سی خبره د مرګریا دل تک را شو ډیر زیات دی او دا چې په خمه ادارا د خانانو بوجر کې بالکل مخه خدا دا سی کال دی ماما جی دا تبلیغیان صاحبان نه دی دی مچوالا کوي ها نو می چې زه تا چلی او مچوالا کوم نو څنګه به نو د خدای مسلمان په مشوره کې خو پیدا ده او ټیک ده دا سی کال بوګو دل ته خو دی له خطه خوشته کوم او دا جګول د بوشالینه به ولا بوچ لولم او دې ټاک نه به خو مضبوط لی ولکو ډیر خولي بخکالی کنا اول می پریخو خو بیا می ستاده لسه شورو کلی نوی ما خو تا چی مچواله دل کلا ده خوده مسلمانه تاوز دیگه راجا پور خنده کی گی الحمدلله دا سکاره لارا کلی دی کنه ای چی دا انگا دا بنگا گا کو پس رازی خو نیور کوم نه گوله خلچه نکی ماما جی نیور کوم مرکیا ده شنا ده خوده بی خوبا جاگه یو لیت امتی خلچ کلی دی پکا بایی با دنیا که با دو چیز ساتی یو ترک او یو تاکسن پالوانان دی پالوانانو با ماما جی چلن دا باد نتا چاگل شم دا دی ترک خیال بزی چاعتا ما ٹھیک دا کنا ابن روزم دا خدای مسلمان پتنی دیگی چی دا زین دی خوزولی را خوزولی دی پیش بی نه نه ما دا خو اسی ما والا گیل ولکو بیا دا چگل ما توی نا وی گیل بانو والکی ما توی ما تا ماما جی وی خط ما تو سیب دو اتش دا کور راتی شینا کورو شینا کورو کنا دقا چل لکنا دقا چل لکنا دا وزا ما نه دا بازا سنگ اخ پل خورایی ویم بعد ماما جی دا اخو تو تیل پا دی شاوی وی دا کابالی ترک ندی وی دا یغشت دی او وی زی پس پایانو باندست لکل ما یه لیو انجی یو خبر دا کنا خدای در بانی مر نکی کنا اخو مر می چرد کنا نورم دی با شینا وجنم شینا با تکتا ماما جی ما بزن سلا پا توبک مالی که بوجی و ما خوزن لسپیل تو پی پیدا که کنا با جا بدماشی چولو کنا بدماشی من استا دی سر تا گورا بدماشی کلو تا گورا اجی چا بدماشی کرده کنا اجیل که پراتی لوالا تا لوخی لوالا چا باشی زول تا چیس کو بلا یا اللہ زما دا پلار دا جیل را اخلاص کی یا اللہ پا خو پا کور که چیغی سوری وی بار خواهی دا چاملاس تا غواب ندا پاسوری او خدای چې په سګونا کې دینی وړي دي خدای ته هغه ګناه معاف کړي او خدای چې څنګه زما دا پلار د تورو تمبو شاته شوي داسې د بیبي د کور نر چرګوټې هم د تورو تمبو شاته کړي خدای ته را اخلاص کړي کلي زه په دې یوازې کور کې کوم زه نه مې مور شته نه مې پلار شته پلار مې شته نو هغه غریب په جیل کې پروت دی لکه د یتیمو په کور کې ناست یم خدای ته را آزاد کړي خدای ته زما په دې تور سر رحم وکړي ما قبق دې بلا چکار دې ته خود ما خپل بچی ته خو ما ته د تربورانو خوی مه کوه ما ته راغوی مې مه کوه خلک را پورې خاندي تاسو پسې خو ټول خلک خاندي السلام علیکم نو علیکم سلام نو علیکم سلام چاته پر خو د سالی بچه ده زمو سر عمل کرده که کم اول ما پی دولم او بیا ما پی دولم داولی پس لپی تاوی خودی دی دقا جیل که سنبال که منگا تا تا چویلی نا ولی بم یو خبر تا کم اسلمی تا گونه نیستره دقا تو تنبو تا چی کم ساری لر چی کنه بیا عرص وی بیا عرص وی ما پاکی وقت تیر کرده ما تیر پتا لگه دلی دا تا مسلمان هم زکا شوی کنه تا زکا مسلمان هم شوی تا خو بزالی مزا وجلی هم ما پتا که دی خبرو که مرا دانگا کنه مرا دانگا بزا خب جک که برا دانگا خلیش ما ورور می مشخولی کو دا دو دیر غاخونه دی خورزوم دا سکار دی خوری کار دی دا سکار پیدا وا برقر علی چه اسلامی سر خبر خبره پاک که ملاقات لی ورزو امیم رشته دار دی زغول نزما زغول نزما زمان خزا وجلی لخزا خزر انا وجه ما خير وجلي نو زما خزر انا ته وجه دي چل کړو انا که کوزانه دشمنی نو کوم کوزه بده نه کړ یوسم اوسم بده نه اسلام آباد ته ګور نه مړه
بس بیا خو کار توله شو بیا خو کار توله شو بس سوزنو بس زمان سبب ده خو زدن نه نه سبب ده مور سر مور مور بر سر تناستی بس ناست دې سپګه بر اله ګوري خو په جګ کې اوس چې را سنگ کتلی الله دې یو دم چاړه کا بچي یو انجمن توله چې زب خو نه شو خبر او امر چب کورو را سړې چې دې خبره وکي یقین په مکو ټینالن چې وکي هغه کوي مور برقرا ولا ولا جيت شو شاب انا اقول هذا شباب ورا تاع تبوجو لا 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 نزو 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 ما كان جان دابا جيت كما تجنجوشي خدي زعما ما خدستا ملدا او راه شي اسلامي سر حساب كتابو كو تا غنه دا وجلي يا تا ولي هذي نه دا وجلي زعما دا مخامخي وجلي وا يو باقي تي پورتا کو كلي شتي وجلي دا کو نه دا پولیس پويشاو دا کټي دا خصم یاد ولم کنه يا نو من خو بخپل کاغذونه غو تاکید چې مونږه دا پای بی خبره ده تکومه ای ورته ونه وچ دا سله مينه دا وجلی پولیس ته دا درنه سباله بوجي دا هر ورته چې ګناه ده کینی کنه نو په غرم ورځه مړه دا تاسو سره ای ورخوریا پتا کې خو ګناه نه و دسی نخپو غو بلې در باندې وکړي دسی دسی والي دسی کتاب ته رورا بورخه نه لرانه بس خبرې ورا و ورا کنه د حکومت دوان سترګ نه دیړاندې ویړاند د یو بنا ده دیړاندې سترګ لاندې راغله چې بنا ته مخامخ شو پته به ولګ چې نه نه بی بی شور مکه ونه دا خوله اے بچی دا ټولندې کړي سړې و ته و خای چې چا چا وځي هم شکر وکړه چې په دې پاکستان کې حکومت خوخه را حکومت پاکستان من دا په حکومت ما خو به کې ونه لرو کله یو کې نه کله بل کې نه کله ته څوک یو کوځه یو کله ته څوک بل کوځه یو وې دا زما کور دې بل وې دا زما کور دې اوس زما اوس تا کور دې ساس کړه دې ته دا زما دې اوس هم دا زما دې دا وې دا زما دې هم حکومت په دې پاکستان کې نه چلی دا کنه نو اوس پنه اوس په اوس په مړ وي مړه نو کم نه حکومت خو ما ونه لیدو حکومت خو دوه ورځې لا بوتلې وي بیا دې تبلیغ تب غاړه کې خو د حکومت نه واوړه په غپوډوري په چیلار حکومت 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 کم دے شکور پا غالا دا حکومت خبری کوئی نرانی استی دا مرچکی پا رنگوٹو نتا ود رے کئی حکومت ہے دا حکومت ہے زمان گونتے کے سارے چی کم دے کنا حکومت چی کم دے نو زمان اس ہم نشی کولے خلا شکور پا غالا مزمان زمان خاندان دا شکور پا غالا دا حکومت پیتا چی خالے جیل تا زبور خوبا چیل کی باتو گور پزول خبر آنا کیا خوا زمان سکار دے پزول خبرو سی سنگ تال تا مسلمان شیو یا خشان دی با دا دیزا نولا نکد چیلی خلو تالا آو مخدی تا سبا سبا علیکا ساجد خانا گاڑی کی تیل میل برابر کا او گوری نن دا گش پرد دا پا گش پوزو تا تا گوری خبا تر چی ما حول ارس خراب دی سعید سرین دانرڈی ساتای خان السلام علیکم خان وعلیکم السلام السلام علیکم السلام علیکم څنګه پتی السلام علیکم جوړه خی څنګه دېس ما دا درې گئی لاس می لاو کتی چې دا خان تاسو خیر دی جی جی ملاقات لرو اسلامي درالي آو اسلامي ده آو اسلامي ده یار خیر دی دی سړی لډیر خلک ملاقات لرا خلاص هغه شهید کنا عمر هم کړی دی بڑا دی گما و درې غلې خیر دی جی قامت قل دی دا ور کوټه دی کا خو دې خو کلا ساجره بدل نه کا دې مو سره کا ما به ولې دن تاړه دا لاس کاله کدا سړی ته به دې الهه ختم بوځ دې ته بار دې چې ما وګه بار دې کو خو دې یار خاص دې تا دې ولا مو سره نه کا دې وایو نه دا کا یار دا دا خا دې دا واړو دې نه پیګ خا پاپچې اوس ملاقات لور دې دې ګوټه کې سړی جی کېلی دې عمر دې ها دا کې دې ساجد خان دا به چیک کی جی تاسو زئی دی به د بسی بیا دروی صحیح ده الله دې واه واه زئی خو واخ راو زئی ګوره ټیم نشته او منګه غم شرم په چټای دی جی واه زئی زئی شابه کوئی نتری الکه ګوټه چیک کوي به بسی یو سی ها